لاسرسي ډیر محدود سوی دی، هلته ټلیفونونه هم کار نه کوي، ان ټپیان روغتونونو ته د رسیدګي نسی کولای. نو دا یو ډیر لوی تشویش دی او زموږ ستر اندېښنه ده. نو د روژې مبارکه میاشت را روانه ده، د جګړې د دواړو لورو څخه مو غوښتنه دا ده چې د همدغه میاشتې د فضیلت په خاطر باندې یو سرتاسري اوربند وکړي او نور د دغسې جګړې ییزو اعمالو څخه ډډه وکړي. موږ د دوه سوه نه د جنګ ټپیان موږ د هود په میاشت کې مراجعه کړې ده، او یو سل یوولس هم موږ د هغه کسان دي چې په دې تېرو یوې میاشت د هود په میاشت کې د یوې میاشت په جریان کې یو سل یوولس پر ژوند لاس پور کړی دی، چې دا مختلف عوامل دي د جنګ چې په دې کې مین شامل دی، او نور د جنګ عوامل دي چې بمبار دی، زخمیان دي، او د جنګ په کرښه کې دي. عوام ولس لپاره سخت زیانونه او تاوانونه پېښوي. نو وایي عموما که جګړه تاوانونه ډېر لري، نو که سوله وسي او سوله راسي انشاءالله تاوانونه او خنډونه به له منځه ځي. تر ډېره حده پورې اوس په افغانستان کې جګړې زور اخیستی دی، او د دواړو ښکېلو غاړو څخه مې غوښتنه دا ده چې نور جګړې ته پای ټکی کېږدي. دا د دوی دواړو وطن دی، دواړه مسلمانان دي، دواړه افغانان دي، دواړه د یوې مورې بچیان دي.